بسم الله الرحمن الرحیم دوستان شو راخلاست په نن درس کې موږ او تاسو رازو هومره باندې په هومره باندې کې موږ او تاسو د کلیپ بورډ برخه وایو یا د کلیپ بورډ گروپ وایو مطلب دا برخه موږ او تاسو وایل غواړو په دې برخه کې مختلف سیزونه دي مخکې دې موږ تاسو ځان په دې پوه کوو چې په تېر درس کې موږ ویلي مایکروسافټ ورډ چې دی دا د لیکلو یو پروګرام دی یعنې دلته موږ تاسو لیکل کولی شو البته د لیکلو څخه مطلب دا نه دی چې موږ تاسو صرف لیکل کوو بلکې د مثال په ډول مجله ډیزاین کوو اخبار ډیزاین کوو کتاب ډیزاین کوو داسې مختلف سیزونه چې زموږ او ستاسې په عام ژوند کې اهمیت لري او دې نه موږ استفاده کوو دا په مایکروسافټ ورډ کې موږ او تاسې زده کوو او وایو یې لومړی موږ او تاسې په مایکروسافټ ورډ کې لیکل کوو دلته زه لیکم افغانستان موږ په ورډ کې یو فرمول استفاده کوو د رینډ په نوم باندې کرنٹ زولی کم قوس شروع کم قوس بند انٹر کم تاسو وګورئ پنځه پیراگراف څنګه کړل انزرٹ کړل دا یو پیراگراف دا دوا درې سلور پنځه یو دوا درې سلور پنځه پیراگراف ساته ویل کیږي کله چې موږ تاسو په انګلیسي کې لیکل شروع کو او نقطه کیدو او بیا انټر وهو بل لیکل شروع کو دا هر یو بیل بیل پیراگراف څنګه کیږي فرض کیږي صحیح ده ښه که زه دلته کنټرول زائد کما د قوس په منځ کې زه ولیکم یو ولیکم او انټر کم دلته ما قوس شروع یو انټر یو مې ولیکه قوس مې بند که موږ ته صرف یو پیراګراف څنګه که انزرټ که دلته موږ او تاسې کټ کاپی فارمیټ پینټر به انشاءالله د فنډ سره یو ځای ویو او پیسټ لرو کټ څه ته ویل کیږي د مثال په ډول دا ډول لیکل ما انتخاب کړه بیا زر اعظم په دې کټ باندې کلیک کوم کنټرول ایکس د دې شارټ کټ دی که زه په کټ باندې کلیک وکړم زما د لیکل کټ شول په بله ساحه کې زه ایښودلی شم هغې ځای نه کټ شول دلته زه ایښودل غواړم دلته خپل پوینټر دروم بیا راځم ورته وایم پیسټ دا پیسټ کیږي بیا یې پیسټ کوم بیا هم څنګه کیږي پیسټ کیږي که زه دلته لیکل وکړمه کمپیوټر او دا کمپیوټر انتخاب کوم داسې او بیا راشم کاپی باندې کلیک وکړم دا کاپی شوه د کټ او د کاپی په منځ کې موږ فرق وپیژنده کله چې موږ یو سیز کټ کو یعنی کنټرول ایکس د کیبورډ څخه ووهو او یا دلته د اپشن څخه موږ په کټ باندې کلیک وکړو د هغې ځای څخه دا څنګه کیږي له منځه ځي اصلي مخیات څخه کټ کیږي او بل ځای کې موږ چې بیا ږدو پیس څخه استفاده کوو یا کنټرول وی اپشن څخه استفاده کوو بله مهمه خبره کاپی ده کاپی څه کوي د هماغه ځای څخه یوه کاپی صرف را اخلي یعنی اصلي کومه لیکنه چې د هغه پاتې کیږي بلکې یوه کاپی را اخلي او بل ځای کې موږ او تاسې بیا د پیسټ په واسطه باندې څنګه کولی شو ایښودلی شو دلته موږ کلیپ بورډ لرو ګوري کلیپ بورډ خو موږ او تاسې په مایکروسافټ ورډ کې داسې تشریح کوو یا نارمل په وینډوز کې هم موږ زده کوونکو ته دا وایو کلیپ بورډ د وینډوز یا په ورډ کې چې موږ او تاسې دلته وایو هغه برخه ده چې کله موږ او تاسې یو سیز کاپی کو او یا یې کټ کو هغه کوم ځای ته ځي کلیپ بورډ ته ځي چې آینده وخت کې موږ او تاسې په هر ځای کې دا څنګه کولی شو ایښودلی شو په کمپیوټر کې یا په وینډوز کې هم موږ او تاسې کلیپ بورډ لرو چې د وینډوز بټن جمع وی په واسطه کله چې موږ دا ونیسو موږ ته څنګه کوي کلیپ بورډ ښکاره کوي دا زموږ او تاسې کلیپ بورډ دی د وینډوز کلیپ بورډ دی ګوره ما مختلف سیزونه کاپی کړي دي ځکه بیا وینډوز بټن جمع وی ونیسم دلته ما مختلف سیزونه څنګه کړي دي کاپی کړي مو دي مختلف سیزونه ما کاپی کړي دي د مثال په ډول دا کمپیوټر ما مخکې کاپی که دلته هم راغلی دی افغانستان مې کټ که هغه هم دلته څنګه شوی راغلی د هغې څخه مخکې ما ځینې سکرین شاټونه او تصویرونه هم اخیستي وو هغه هم دلته څنګه دي موجود دي یعنی دا وینډوز کلیپ بورډ دی چې اکثره
تاسو کولی شئ د وینډوز ټریننګ ویډیوګانې زموږ پیدا کړئ، په هغې کې دا مطالعه کوي. بل دا د مایکروسافټ ورډ کوم کلپ بورډ چې دی، کوم سیس چې موږ کاپي کوو، د مثال په ډول دا زه دې څخه انتخابومه، کټ کومه چې کټ کوم دا راځي کلپ بورډ ته، یا د افغانستان زه انتخابومه کاپي کومه دا کلپ بورډ ته راځي، چې بیا آینده وخت کې موږ د دې څخه څنګه کولی شو استفاده کولی شو. دې ساحې ته زه راځم. که زه اوس دلته پیسټ وهم افغانستان پیسټ کیږي، که څومره زه پیسټ وهم افغانستان پیسټ کیږي. ولې؟ ځکه په کلپ بورډ کې لومړی دلته افغانستان انتخاب شوی دی. خو که چیرې زه دا پیسټ کول غواړم، نو بیا په دې باندې د څنګ کې د کوچنی بټن وینئ، په دې کلیک کوو، ورته وایو پیسټ، بیا پرې کلیک کوو پیسټ. موږ بل ځای کې دا څنګه کولی شو پیسټ کولی شو، یا کمپیوټر موږ پیسټ کول غواړو دا هم پیسټ کوو. صحیح ده، پیسټ آل باندې که کلیک وکړو ټول راته پیسټ کوي، کلیئر آل، کلپ بورډز موږ پاک شو. دلته وګورئ پیسټ آپشن هم څنګه شو صفا شو. نو دا و د نن ورځې زموږ یو کوچنی درس وبښئ، وړوکی درس، چې په دې کې موږ او تاسې د کلپ بورډ په اړه باندې ډېر څه معلومات ترلاسه کړل. کلپ بورډ مو وپېژنده، کټ او کاپي مو هم وپېژندله.